څنګه چې ما ویډیو کړی چې پاکستان الیجیبل شو په دې کې تاسو په خپل آی ډی فیسبوک باندې سٹار ان کولای شئ او پیسې ګټلای شئ نو اوس ډیر مرګری په دغه کشمکش کې دي چې موږ به څنګه کوو نو نن مې در سره سرسری ټولې خبرې لیکلې دي مخامخ نو ځکه چې بیا زما نه پکې یریږي مو نو هغه خبرې چې تاسو ټول کوېسچنې کولای او سوالات دي بلکم کس وی چې د سٹار په ذریعہ باندې پیسې ګټل غواړم او د خپل اکاونټ په ذریعہ باندې یعنی مطلب ریلز اپلوډ کوم او سٹار ان کوم بیا ماته ارننګ کیږي آمدنی راځي دا د پاره سره شرایط دي سو اصول دي سو قواعد دي سو کول پکار دي س بمونګه کو نو دا ټول خبرې نن شر کوم خدا تاسو به د ویډیو لازمی شیر کوئ ځکه چې کم کسان کال کې کمنټس کوي یا جواب واړي نو غوښته به د ویډیو ورسی اولنی سوال چې د دې اهلیت سره د دې کرایټیریا سره دا چې ماته په فیسبوک دا سیټ اپ څنګه ملاو شي دغه سٹار والا د ټول نو ولې نه چې کوم دې تاسو له فیسبوک یو آی ډی پکار ده د فیسبوک آی ډی شته کنه اوکې د دې لپاره پکار دی 1000 فالوور یعنی یو د فیسبوک آی ډی پکار ده او 1000 فالوور پکار دی دا غي سره پروفیشنل موډ به انکه اوس پروفیشنل موډ تاسو ته ما بار بار خبر کړی دا چې خپل دغه اکاونټ تلاشي پاتری ډرس کلیک کړئ اګه د چګم دلاندې به یو آپشن تاسو شو کې ټرن ان پروفیشنل موډ وکي یسنګر تاسو چین کې نو تاسو ته به بیا سیټ اپ یو دوه درې ورځې بعد یا پخته کې دن نه ملاو شي او بل الیجیبل کنټری او الحمدلله پاکستان الیجیبل شوی دی چې مطلب پاکستان اوس د سٹار مونټایزیشن ان کوي ور کوي شرایط او کرایټیریا باندې پوه شو اهلیت فیسبوک یو آی ډی پکار دا 1000 فالوور پکار دی او پروفیشنل موډ ان کا او کنټری پاکستان الیجیبل دی دا ردی شو اهلیت چې کله ته دې برابر شي د دې نه بعد به وځه کوم بیا دغه بعد پته دا کې چې تبه ویډیوز اپلوډ کړي څنګه ویډیو ریلز او ریلز ته وای ډیر خلک ریلز نه پیژني دا ریلز څه دی ریل وای 15 20 30 سکند ویډیو ته یعنی مطلب تاسو سره موبایل دی یو 15 سکند ویډیو داسې پورټریټ کې دا دی ته وای پورټریټ کله چې موبایل تاسو داسې چاته نیولې داسې لکه دا موبایل دی دای دی ته وای لینډسکیپ د دې چې کله ویډیو جوړوي دی ته وای لینډسکیپ او کله چې دسی ویډیو جوړوي دسی ندی ته وی پورټریټ تاسو به ځان نه یاد چې کوم سیمه چرته کې یي څو وټه ورسته تاسو خو خره د سې ویډیوګانې اپلوډ کوئ خو پورټریټ ویډیوګانې ریلز به اپلوډ کوئ د ریل طریقه ما خو دلې د یو ویډیو کې لاشه وګورئ 15 سکند 30 سکند زیات نه زیات یو منټ صحیح شو به د دینه بعد چې کوم دکل د تاسو اپلوډ کې تاسو به یو سیټ اپ ملاو شي هغه سیټ اپ تاسو وي چې تخپل هغه سیټ اپ وکړ چې تعالی مونږه مطلب ته څومره ریل اپلوډ کې پای به سٹار راځي تا تا واغه سٹار بډ کنورټ کې ډالرز تا ډالر په سب بینک اکاؤنٹ ته راځي نو دا شو دویم سټیپ دا شو دویما درېم د دې لپاره چې کوم دی اوس هغه خبرې چې هر زما پیاو پدې کې پدې کې پکار سې دما د لپاره اکثر ځینو خلکو ته تاسو به د تصویرې نه ځینو خلکو ته ملاو شو ام دې سٹار اوس اگر دې ګیټ سٹارټډ پس چې کوم چې کلیک مخ کې زیات د لیګل نیم را لی کنټری علی دې چې دونه کې مخ کې زی پوي دي نه سي اگر د پریکټیکل هم قاول د سرسری خبرې یا سې چې دې له پکار سې دي تعالی اگر ریډی کا ا ډاکومنټس ریډی کا نو بیا لو ته اپلای کوا نو سیټ اپ پیاو ته به موږ اپلای څنګه پای کې د ټول نه اولنې چې کوم دې لیګل نیم ستانو په ډاکومنټس کې چې شناختی کارت سینایسی نمبر دی پکار دی پاکستان کی شناختی کارت پکار دی ها دا شناختی کارت هم چې پاسپورت خو پاسپورت نو شناختی کارت باندې کوي ما په خپل شناختی کارت دی لوکیشن پته اډرس چر ته پاتې کېږي یو زیپ کوډ لکه زیپ کوډ څه ته وي پوسټل کوډ زیپ کوډ ما ګوګل کې سرچ کې خپل علاقې نمبر تر راوالي اې دا و ټیکس فارم اتوماتیکل ال ته جوړي کی پای کې اس ګران نشته پریکټیکل طریقې کې بینک اکاؤنٹ پکار دی سب پکار دی موږ له سیټ اپ لا نیم شناختی کارت پته اډرس زیپ کوډ ټیکس فارم او بینک اکاؤنٹ نو اس نه دې په کورګر چا بیک اکاؤنٹ نه پے پال ادواونه کې به یو پکاره چې هغه ته پیمنٹ راځي په هر 25 26 تاریخ باندې به تاسو بینک اکاؤنٹ ته پیسې راځي ترانزیکشن به راځي اوس دا روپۍ به چې مطلب ز سٹار اپلوډ کوم پیسې جوړیږي دا به سمره میکسیمم نو مینیمم چې کم دی 25 ډالر به جوړه اقبد میاشتې تعالی راځي مینیمم خبره مې وکړه چې یعنی کم سه کم چې 25 خو ته جوړې ده 25 نه کوي به نه راځي ګوره ولی چې بیا جمع کیږي جمع کیږي چې 25 تور سره راځي با او دا 25 نه زیات لګي فینزیش نه زیاتې جوړوي لکه سل 200 300 1000 2000 پکې خلک جوړین نه سوا صحیح ده کنه او ټول مین یو کوېسچن خلک کوي چې ماړه مونږ له سوک سٹار راکې دي چې خپور زې ما یا ولی مونږ سٹار چاله ورکو چې په روپو باندې غستل دي نو فری سٹارز فیسبوک لانچ کړی دی واغې ته وای بونس فیسبوک ګورا فیسبوک ټیک ټاک او دا چې کوم دا یو بل سره په کمپټیشنز کې لګیا دي یوټیوب فیسبوک ټیک ټاک انستګرام دا یو بل سره کمپټیشنز کوي د دې سی ای اوز نه دي هغه ایگزیکټیو افیسرز چې کوم دا سوچونه کوي مایندز کې چر څه شیر راوړو نو فیسبوک دا خبر ورکړي چې موږ په بونس راوړو خلک به یو بل فری سٹارز ورکړي یعنی کمپټیشن به شروع شي خلک به چې لکه ماته سٹارز ملو شو دومره ډالري ماته سٹار ملو دومره ډالري
صحیح ده کنه نو خلک په کمپټیشن کې فیسبوک اکاؤنٹس به جوړ کی پیجونه به جوړ کی فیسبوک په سشي ګرول شي فیسبوک په بره لاړ شي یعنی مونږ به د ټیک ټاک نوم بیرته خشو د انستګرام نوم خشو د واتس اپ ور دي ټول نوم مونږه په های رینک باندې شو ځکه چې فیسبوک داون روانو ویورشپ ارسه داون کېدل ختمې دو اوس دوی د لانج کو چې فیسبوک باندې بوست په سٹار پیسې ورکو په انستریم اډز او بونسونه براوړو نو ماته هم بونسونه ملاو شي دي کسو مال فری سٹارز راکې نو لاندې تاسو تخکاری 50 50 فری سٹارز به تاسو تخکاری مال پر بومرا کوي لاندې راشي فری سٹار به لیکلي د ماته راولېږي نو تاسو دې چې بلتم شي بلتم شي بلتم شي صحیح ده کنه تاسو یو ډوګانه پروت کې خبره فری سٹار کې پر پوسو کنالي یو خبر به کې دا شو کنسپټ هم کلیر شو کنه چې رپورت باندې ضرورت نشته دې اوس په دې کې د ټول لا مین پوینټ چې کوم خبره ده دا به یاد ساتي ښه کله چې تاسو ځکه کسان وی چاره مونږ به دې ته پر ویډیو ایډیټینګ کوو دا خو ګران کار دی نو سیمپل اسانه ویډیو صرف موبایل کې ویډیو کا اقا ریل ته اپلوډ کا ریل 15 سیکنډ دی وکړه 20 دی وکړه اگر ریل کې اپلوډ کا بای بس سٹار آپشن ان شي او تعالی به چې کوم نه منتلی دغه چې کوم پروسیجر مې درته ټولي خبرې مې درته وکړې په دغه طریقې کار باندې بتا چې کوم نه انکم راځي او بیا دا ته ور ډرا کول شي د خپل بانک اکاونټ او د پیپال په اکاونټ باندې نو لسه خبرې پکې خو فی الحال نشته ریسه کوشنې به تاسو به کول شي پریکټیکل طریقه هم دغه چې خپل پروفیشنل بورډ ان کوي او داغه نه باندې سر زما یو کوشچن دی جی زما اوس کوم اکاؤنٹ دی پاگی کی زما تا آلریڈی 1023 پالور دی او پروفیشنل موڈ کی نه دا نو دی وسه طریق کاری 1000 پالور چې چای اغا ٹرن آن پروفیشنل موڈ کای تاسو ته ملاو شي ځینی کسان وای ما ته پروفیشنل موڈ نه ملاوی کی خپل اکاؤنٹ اپڈیٹ کای ځینی کسان وای ما پروفیشنل موڈ ان کړه دی ما ته سٹارز نخ کاری اپڈیٹ کای سٹار پر ته ملاو شي داینه بعد ویډیو زکه نه ملاوی کی چې موږ ویډیو اپلوډ کوو نه تاسو سره به ریل آپشن ہی کنه تاسو سره ریل آپشن شته کنه چې ته ویډیو غن اپلوډ کړي ریلز اپلوډ کوا اپلوډ کوا ال ته فیسبوک ته پته ولګي د فیسبوک انجن ته چیرې دا تاسو خو لګیا د ریل اپلوډ کړي د سٹار آپشن ورکا چې ریل اپلوډ کړي ویډیو غن اپلوډ کړي ګوره مهنت کو با کې کنه او دا څه خو نه رچ علي خان مونږ ته چول ریل دا او فیسبوک ته سٹار دی او پیسې دی او ګټي دی او مزید نو مهنت خو کو کنه زه ټول ورځ هغه د لګیا نه ویډیو غن کوم کنه نو دسی به تاسو ویډیو غن اپلوډ کوی صرف 15 سیکنډ ویډیو اے 15 سیکنډ سره نو پلار کو سکه روانه بس خو انت یو سیم یو زید وندو بذاته موبایل ونسه دغه ویډیو اپلوډ کا موبایل ته ریلز کی ریل باندې با سمر پانچ ریلز پګوا دی اپلوډ کولا پای بس سٹارز راځي او خلک به تاسو له فری سٹارز درکوي چې فری سٹارز درکوي دغه تاسو ډالر ته کنورټ کولای شي او بیا چې کم نه خ آمدنی او دا ویډیو دا چا د پاره د کم چې بیروزګار دي کم چې سټوډنټس دي دا یو خی اقدام دی دا ټول د میټا سره تعلق ساتي امازون باندې نه پويږي فرانسې باندې نه پويږي انلاین ارننګ نه پويږي میټا یو خصیص دی صرف دته دا کانټنټ کریټر د پاره غیر ورل چې کم کسان ویډیو غن اپلوډ کوي وزیت کسان وي ماړه مونږ به دی رو پوت نه سیو دا ویډیو غن ساز د پاره نه دی لازم ما د هغه ورونو د پاره دی چې هغه فری نه استي وزګار هیل دی ټایم ور سره دی او اسی پالتو ګرځیږي نو د اسی ناس نه د خان بیګر خو باقي د چا دی روزګار نه دی کنه د خپل روزګار کوي خپل کارونه کوي خپل سټډي کوي ادم ملي کوي چې یار دا واسي پالتو خیل دی دا وزګار دی دا ساز د پاره نه دی ځکه چې زمونږه خه کافی کار روان دی نو مونږ موي چې سزال نه خوخه بل نه خوخه خیر الناس من ينفعوا الناس بتاسو کې خیر ولا خلک حق دي چې غزان له فائدې لټه نور له هم فائدہ ورکوي نو مطلب سم دي خبردار چې تاسو هم ګټلې دي تاسو هم پیدا کولای شئ خود دې پروسیجرز دي طریقې کار دي د غزمګه اولنی فرست کلاس او فرست ویډیو ان شاء الله نیکست ویډیو ته انتظار کوئ.